بسم الله الرحمن الرحیم. د تاریخ ستر قهرمان ازما افغانستان پرماګران د تاریخ ستر قهرمان ازما افغانستان پرماګران محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا زموږ څلورمه مرحله ده. طالبانو یو خبره په فکر کې راځي، زموږ فقها خصوصا شیخ الاسلام وایي تر دا اوسه پرې د دې خبرې ته انشاء الله هغه وایي په نصاب کې چې یفلقو په دې کې اتفاق دی چې نه زکات واجبېږي نه صدقه د فطر نه وضعیت چې پرون ته تېر شو چې نصاب ونه لري، لیکن نصاب کم ته وایي چې حاجت اصلي ځینې ووځي. په حاجت اصلي کې پرون موږ فتوا درکړه چې هغه څوک ځینې وتلی دي، هغه کالي ځینې وتلي دي هر څو چې وه، د کور د الوشو وشا ځینې وتلي دي چې هر څه وه، او فریج و، پنکه و، ایر کنډیشنان وشان هر شی چې و دا ځینې وتلي دي کولران. او د هغه رقم دا موږ درته ویلي وه چې یو موټر که سړي کوچنی درلودی دا چې و د زمانې د ورته سره موافق وي، یا موټرسایکل درلودی هغه ځینې وتلی دي، و چې رانیسي ځینې وتلی که نه رانیولې نه ځینې دا ګورې دا مو ویلي وه. خو وای نفقام د عیال نفقه په جشتو کې د عیال نفقه خو د نفقیت تعین په ټولو کتابو کې سل کاله چې د زمانه څخه پیدا کوله چې دا اوس د ورځې نفقه شي، د 2 ورځو نفقه شي، د 5 ورځو شي، د کال شي، او دا یو واجب دی. ما په خبره مستر خلاص وکم نو په دې کې کتابو خو مطلق دا ویلي چې نفقه د عیال جنوي، بل کتاب مګوري یوازې شیخ الاسلام هغه د دې مسلې په اعلی طریقه هغه څوک کړي هغه وضاحت. طالبانو نور کتابونه خو مازه دغه وایي چې نفقه اوس نفقه څه. شیخ الاسلام وایي د سړي ترازم پر دی راځي، سوال سړي ته ناروا دی چې د یو ورځې نفقه لري د ماښام د ماښام او دا غره کم فامورته ګوري چې سړی د یوې ورځې هغه نفقه لري، هغه ته دا وایي چې یو شی لري، او نو دغه وجه سره خو ګمان دا کوي چې یو ورځ نه پکا بجلای، خو یا په دې مسله کې ډیر وشته تفصیل ورنه چې کوم دا اثر خلاص کړي د پال اول زه په کور کې هغه خورم د کال ورنه ورجم خورم وراوړم دا ورجه خورم 15 غونې ورجه 15 غونې لوبیا چې ګډه و دا ګرد او 15 غونې هغه دال ګرد سړي صاحب ته فرض کا هر شی د شان چې مدریات کا سلسل کیلو زده کاله خورم وړه هم هغه زخرم دا سل کیلوې ز غونې هغه 50 غونې دام خورم وس نو دواله یو روپۍ د کسړي روپۍ درلوده دا شان نه درلوده، یو روپۍ دی او دغه شان چې دا سړی خوري چې روپۍ وي د یوې ورځې روپۍ معاف دي په نفقه د عیال کې بالا بودنه. د مثال په توګه پرون ماته چې وویله چې هغه نصاب 1.5 د فرزند لپاره به درته هم پر یو طریقه پر بل 15 زره څه بالا و زکات وای دی واجب. مثال که یو سړی دا ډیره سخته مسله ده، طالبان دلته نشي کوي دا ځای دي که راولار څو زوس روپۍ لرم دا شان هیڅ لا په کور کې نه لرم، روپۍ لرم که روپۍ لرم د یوې ورځې ما خرچه په 100 روپو کېږي، هغه د وړو سره د لوبیا سره ګرځي سره واخلي د یو شواروز خرچه مې 100 روپۍ کېږي، هغه 100 روپۍ چې مې جنوي ست یا فرض کنه نصاب شي 7000 دی یا فرض چې 100 روپۍ مې جنوي ته نور نه 15000 لرم شي 7000 لام زکات هم نه صدقه د فطر باندې نه زکات هیڅ نه نشته، ولې خو زر کمی څوک څه زر کمی شو داتې پامو کې پروپوک او کراولا کسله چا دا ګور داغه صورت چې دا ورواچ هم بره پرکیش ام جنوتی او کډواله نه پرکیش ګسرات 15000 روپۍ اته 9000 په نه پکې چې دا ګسره و پاتې شو د جاخو دې نه دا د نقد صورت د چا صورت دی د نقد
او دغه خوراکي شان کمې نه ورانیولې پیسې راته پرتې په پیسو کې فقط یو شوار روز بالانو او کمې رانیولې وه د ټول کال نادره ګوري نادره یو سړی لس خرواره غنم خوري هغه دلته ورته پراته شل ګونې لوبیا خوري ورته پراته شل ګونې اهداف ورته شل ګونې نخود خوري ورته پراته د اګر د شام ورته پراته دي د کاله لیکن اوس زه درته وایم د ګډ کاله لیکن اوس نو چې د یوې ورځې نه چې د میاشتې جنوب باسي د نور میاشتې خرڅ کې 2 لکه کالداري کېږي لیکن پر دغه سړي وزیاسته یا د دې څه بلابونه حساب چې رانیولې وه دا ټول نه پکه د چا وزې د کال او دغه وینه دا په چیش کې هغه جنس سړی خوري هغه جنس سړی څوک خوري دغه له څوک معتبر دی د کال کې رانیولې او چې نه خوري بل شی یا سم په نقد روپو کې یا په غالیانو کې چې زاید بیا یا په نور موټرانو کې په غشان کې بیا څوک دی هغه بیا د یو ورځې اوس په خبر مثال خلاص د ځای هغه سخت ګران ځای دی چې خوندور ځای دی دا په ټولو شانو کې دی وای دا ګوره باره دا یو ځای ځکه دغه طریقه په زکات ورکولو کې په زکات منه کې په وزې کې په صدقه د په ټولو کې دا مسله په ټولو کې دا مسله اوس ما په خبر مثال خلاص څنګه درته ول یعنی وزه درته زکات پر ما باندې فرض نه پکاو باسه زب څوک لرم زب نصاب لرم زکات پر ما فرض نه پر ما ته چې نه راکول کېږم زکات نه پکاج نه وباسه زب څوک لرم نصاب په دې ګورد کې څوک دار دا تکسه دا زینو خدای پاک خو نه پوهیږي الله پاک ما خو موږ د دې سټی راځي اوس د عامي عبارتونه دا عبارتونه چې نفسي راولاړي دغه وای چې نه پکا دا یالای هغه خدای مختار په دوم جلد ولا سم صفه او داغه رقم رضی مختار په دوم جلد شپږاویه مسافه داغه رقم په داغه وسو په داغه جلد کې دغه په خانیه پر هندیه باندې په 220 مسافه جلد اول کې داغه رقم په بدایي او صنایع دوم جلد سلو اوله کې داغه رقم په فتاوی دا خبره خلاص اوس نو اغاستی چې شیخ الاسلام دا ګټه سلطنه وې دي په دوم جلا تاوی مسافه کې عثمانیه د خلاصو دلته نو ډیر بس اتاوی مسافه په ډیر کې دی یو باچ روان چې خلاص نه کې ګورته یو صفه ورکی بیا مخاطانه بس اوله ورک راول دومه درېمه څلورمه څلورمه ورکی د ګرد اتاوی صفه په نامه د خلاصو دا چې ګډ راوړی چې وګوري بارمنه ته معلومه دا څومره مساله و ومه مساله